کله مې زړه نه چې صنم وتلی زما د زړه نه هم غم وتلی ته چې په کومه ورځ جدا شو زما ستا لیونی ستاسو د چم وتلی د یو طبیب په دوا روغ نه شومه زما د ټول وجود نه دم وتلی پرون ملګرو ته لګیا وه ویل یې هغه ساحل مې زړه نه سم وتلی. سلامونه ملګرو، ستاسو ورور ستاسو ملګری جمیل واصل یم په جندل روخان کې. نن بیا د یو ادبي بنډار سره ستاسو په خدمت کې حاضر یم. په دغه ادبي حال ځلو کې نن راغلي یو د عزیز الله ساحل صاحب خواله شلکنډۍ ته عزیز الله ساحل صاحب خواله راغلي یو. د هغه سره به کینو، د هغه د ژوند د هغه د خوند په باره کې به خبرې کوو. نو ټول مخکې خو عزیز الله صاحب ستاسو ډېره زیاته مننه کوم چې تاسو موږ له قیمتي وخت راکړو. ډېره زیاته مننه ستاسو هم کوم باسل صاحب، زما خواله به دې تنګ وخت کې راغلی او زما غټه مکمله په ژوند کې راغله. ډېره زیاته مننه، قدرمن شي. یقینا ستاسو هم ډېره مننه چې موږ له مو وخت ویستو. ساحل صاحب دا راته ووایه چې شاعري له څومره وخت وشو چې مطلب شاعري م شروع کړې، د څونه وخت موده وشوه؟ باسل صاحب زما د شاعرۍ د لږ ډېره ټیم وشو، تقریبا 2014 کې مې شاعري شروع کړې وه. پر هغې نه خوا ما ځینې شاعري رد کړې وه، بیا مې پرېښوه شاعري. د هغې نه خوا چې مې کوم شروعات کړی وه، زما خیال 2 کاله پس مې پسې بېرته شروعات کړی وه شاعري. عزیز الله دا راته ووایه چې اکثر موږ ګورو اوس ملګري نوي کسان چې کوم راځي شاعرۍ ته کلامونه لیکي، خو اصلاح د چا څه نه کوي او نه داسې شاعران څوک چاته وایي چې یاره مطلب ستا په غزل کې دا کمی ده، دا ته رضا نه وباسه. اکثر مشاعرو کې خلک لګیا وي، خو چاته دا نه وایي چې مطلب دا ستا په کلام کې دا د هغې د رضا نه وباسه، ستا په کلامونو او ستا په شاعرۍ کې بهتري راشي. نو تاسو چې کله کلام ولیکئ نو د اصلاح لپاره ستاسو څوک باقاعده شته خپل کلام چاته ښایي؟ ډېره زیاته مننه باسل صاحب. نن سبا که ته خیال وکړې نو سوشل میډیا دور دی، صرف واوا چلیږي او او ډېر ښه صرف دا قصې چلیږي که نه. بله خبره دا اصلاح وکړه نو او زه اصلاح چې دغه د خپل غزل کې اصلاح چې زه اخلم نو هغه عمران عادل دی، استاد مې هغه دی، او څه وخت کې تاسو هم ډېره اصلاح راکوله او ډېره زیاته مننه. ډېر زبردست. ساحل صاحب دا راته ووایه چې تاسو په شاعرۍ کې تر اوسه پورې په کوم اسنابو باندې ډېر زیات کار کړی، کوم شي ډېر په شوق باندې لیکئ؟ باسل صاحب ډېر ښه تپوس ته وکړو. دا خو شاعري هر اړخ باندې شي لیکلی که نه، خو ما خو ډېر کار پر غزل باندې کړی دی. ساحل صاحب راځو به ملګري به انتظار کوي ستاسو د کلام، نو انتظار به ختمو د ملګرو او تاسو زموږ سره خپل یو کلام شریک کړئ. ډېره زیاته مننه. دغه غزل به درته ووایم چې جانان مې په زړګي باندې ورېږي سر خوړلی، جانان مې په زړګي باندې ورېږي سر خوړلی، یو تیر ارمان مې بیا راته یادېږي سر خوړلی. مننه. جانان مې په زړګي باندې ورېږي سر خوړلی، یو تیر ارمان مې بیا راته یادېږي سر خوړلی. منګیا ور سره لاس کې و پتلو کې مور ته وویل، منګیا ور سره لاس کې و پتلو کې مور ته وویل، یو څوک راته په لاره کې ودرېږي سر خوړلی. مننه. منګیا ور سره لاس کې و پتلو کې مور ته وویل، یو څوک راته په لاره کې ودرېږي سر خوړلی. زما سپینو ویښتو ته یې کتل جدا یې وویل، زما سپینو ویښتو ته یې کتل جدا یې وویل، دا ژوند دی بس روان دی او تېرېږي سر خوړلی. مننه. بیا ما ته د زړګي د صبرولو لاره ښایه، دا هره شپه په تا پسې جړېږي سر خوړلی. دا سیدې سره روان دي لیونی شوم لیونی شوم، دا سیدې سره روان دي لیونی شوم لیونی شوم، د مینې د قانون خو څه بدلېږي سر خوړلی. مننه. دا سیدې سره روان دي لیونی شوم لیونی شوم، د مینې د قانون خو څه بدلېږي سر خوړلی. په خوب کې مې تصویر د سر خوړلې بیا لیدلی. باسل صاحب په خوب کې مې تصویر د سر خوړلې بیا لیدلی، ساحل به په دې بیا څومره زورېږي سر خوړلی. ډېره زیاته مننه. ډېر زبردست. یقینا ډېر ښکلی کلام دی، داسې بل کلام را سره شریک کړي نو خوند به ډېر وکړي. وبه نوی غزل مې لیکلی دی باسل صاحب چې ښه وجاړم په دې چې مې یاران چېرته نشته، ښه وجاړم په دې چې مې یاران چېرته نشته، په دې دنیا بیخي اوس یو انسان چېرته نشته. ښه وجاړم په دې چې مې یاران چېرته نشته، په دې دنیا بیخي اوس یو انسان چېرته نشته. نه مال او نه روپۍ او نه جیداد لرم خالقه، نه مال او نه روپۍ او نه جیداد لرم خالقه، قسم دې زما نیم حصه اسمان چېرته نشته. مننه. نه مال او نه روپۍ او نه جیداد لرم خالقه، قسم دې زما نیم حصه اسمان چېرته نشته. ناشنا غوندې ورېږي ورته سوچ فکر یم وړی،
ناشنا غوندې ورېږي ورته سوچ فکر یم وړی باران څومره ښایسته دی خو جانان چېرته نشته په دې دومره جهان کې مې په چا مینه ورنغله په دې دومره جهان کې مې په چا مینه ورنغله یو ښکلی د یوسف د خاندان چېرته نشته مننه په دې دومره جهان کې مې په چا مینه ورنغله یو ښکلی د یوسف د خاندان چېرته نشته بس هر ځای ګستاخي د جهالت دی کوپر بس هر ځای ګستاخي د جهالت دی کوپر د چا زړه کې ذره غوندې ایمان چېرته نشته مننه بس هر ځای ګستاخي د جهالت دی کوپر د چا زړه کې ذره غوندې ایمان چېرته نشته نن هر څوک بهادر دی خو زما قلم دا وایي نن هر څوک بهادر دی خو زما قلم دا وایي خالد ابن ولید په شانې ځوان چېرته نشته مننه نن هر څوک بهادر دی خو زما قلم دا وایي خالد ابن ولید په شانې ځوان چېرته نشته زما د مرګ نه پس زما یاران به داسې وایي زما د مرګ نه پس زما یاران به داسې وایي زموږ سره په څنګ کې ساحل خان چېرته نشته ډېره زیاته مننه ډېر زبردست ملګرو یقینا تاسو به د ساحل صاحب کلامونه اوري او زه امید کوم چې د دې دا کم عمر دی او دومره ښکلی کلام لیکي نو وخت تېرېدو سره به دا مطلب چې په ښه ادبي ټولنو کې دا ناستې وکړي نو د دې په کلام کې به ډېره زیاته بهتري راشي ساحل صاحب داسې بل یو کلام را سره شریک کړي لنډ بهر غزل له وسیع صاحب چې ستا تصویر مې کور ایښی ستا تصویر مې کور ایښی زړه له مې ټکور ایښی ستا تصویر مې کور ایښی زړه له مې ټکور ایښی غم لکه چې ختم شو جام ساقي نسکور ایښی مننه غم لکه چې ختم شو جام ساقي نسکور ایښی مونږ شریفان څه شولو مونږ شریفان څه شولو هر چا خوله کې اور ایښی مننه مونږ شریفان څه شولو هر چا خوله کې اور ایښی څوک زړه کې کینه ساتي چا زړه کې پیغور ایښی څوک زړه کې کینه ساتي چا زړه کې پیغور ایښی نوم مې لږ په ناز اخله نوم مې لږ په ناز اخله دا مې راله مور ایښی ډېره ښه ده دا بیا ووایه مننه نوم مې لږ په ناز اخله دا مې راله مور ایښی چا مې په لمن باندې داغ لږ شانې تور ایښی مننه چا مې په لمن باندې داغ لږ شانې تور ایښی څوک د چا پروا نه کړي ورور ټوپک په ورور ایښی مننه څوک د چا پروا نه کړي ورور ټوپک په ورور ایښی مینه کې ساحل ستا زړه مې سم په ور ایښی ډېره زیاته مننه ډېر زبردست یقینا ښکلي کلامونه واورېدل خو په دې کلامونو به تا موږ نه معاف کوو موږ سره به داسې نور داسې بل څه غزلي نو هغه راس شریک کړي دا بل لنډ بهر غزل دی چې ډېر کړمه ارمان ستړی ډېر کړمه ارمان ستړی ښه کړمه جانان ستړی مننه ډېر کړمه ارمان ستړی ښه کړمه جانان ستړی مینه که دې را کړله ډېر شومه قربان ستړی ما دمې ته نه پرېږدي غم کې دې روان ستړی مننه ما دمې ته نه پرېږدي غم کې دې روان ستړی ستاسو د کاله پخوا ځي راځي یو ځوان ستړی ډېر زبردست مننه ستاسو د کاله پخوا ځي راځي یو ځوان ستړی نور مې غم ته مه بوځه شومه په ایمان ستړی نور مې غم ته مه بوځه شومه په ایمان ستړی اوښکې پرې سیلاب مې شوې شولو مې ګریوان ستړی نن مې لږ شان غیږ ته که نن مې لږ شان غیږ ته که دی ستا ساحل خان ستړی ډېر زبردست یقینا ملګرو تاسو به پروګرام نه محظوظ شوي وئ اخره کې را سره پروګرام کې یو کلام شریک کړي نو زموږ پروګرام به ډېر ښکلی شي ډېره زیاته مننه واسي صاحب غزل له ډېرو کسانو فرمایش کړی دی او خاص کر عادل ډېر زیات فرمایش کړی دی نو هغه به که ستاسو خوښ هغه به درته ویم چې لاسونه سره که دلربا د تمبل وغږوه لاسونه سره که دلربا د تمبل وغږوه زمړې ګورو به سبا دا تمبل وغږوه مننه لاسونه سره که دلربا د تمبل وغږوه زمړې ګورو به سبا دا تمبل وغږوه زه به دا سترګې کړمه پټې خو ته یو کار وکړه زه به دا سترګې کړمه پټې خو ته یو کار وکړه په یو ښایسته انداز کې بیا دا تمبل وغږوه مننه زه به دا سترګې کړمه پټې خو ته یو کار وکړه په یو ښایسته انداز کې بیا دا تمبل وغږوه چې غمازان او رقیبان ورته حیران پاتې شي قربان به ستا شمه رښتیا
دا تمبل وغږوه په مخ مسکا زلفې خورې سترګې دې هم مړاوې کا په مخ مسکا زلفې خورې سترګې دې هم مړاوې کا سم په ناز ناز سم په ادا دا تمبل وغږوه مننه زمانه هره سخته لرې که مننه به وي زمانه هره سخته لرې که مننه به وي زه خو رټلی یم هر چا دا تمبل وغږوه مننه ته سم مینت غواړې ای مړې چې دا څه وجه ده ته سم مینت غواړې ای مړې چې دا څه وجه ده زه به کوم درته لا لا دا تمبل وغږوه او بل شی ته پکې باسي صاحب چې ما اورېدلي چې په تمبل کې ګناه نشته دی ما اورېدلي چې په تمبل کې ګناه نشته دی ما چې دیدن کړلو قضا دا تمبل وغږوه مننه ما اورېدلي چې په تمبل کې ګناه نشته دی ما چې دیدن کړلو قضا دا تمبل وغږوه او اخري شعر د باسي صاحب چې ته د ساحل د زړه ژړا به پکې هم ختمه کړې ته د ساحل د زړه ژړا به پکې هم ختمه کړې لیونۍ نن سم په خندا دا تمبل وغږوه ډېره زیاته مننه ډېر زبردست ملګرو ډېر ښکلي ښکلي کلامونه د ساحل صاحب نه واورېدل او زموږ د پروګرام وخت ډېر کم وي زموږ دا پروګرام سر ته رسي ساحل صاحب په اخره کې که خپل مینهوالو له څه پیغام ورکوئ نو باسي صاحب پیغام به څه ورکړو خو نن سبا دا کینه بغض ډېر عام دی وروره چې دا شی مو ختم کړو مین ورورولي شروع کړو دا به ډېره بهترین ډېر زبردست پیغام ساحل صاحب ملګرو نن زموږ د پروګرام وخت سر ته رسي بله ورځ به بیا د یو بل ادبي بنډار سره حاضرېږو نو تر هغه وخته پورې ما جمیل باسي الله سره د کیمرامین جنید عباس راکړئ اجازت چې چېرته مې ښاد آباد او بریالي اوسئ الله